أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي من الظلمات إلى النور ربي زدني علما أما بعد وای اغیار چې د دوزخ جبدا وای اغیار چې د دوزخ جبدا وسو په جنت ته د پختو سره زم حمزه بابا وای اول خپل جبا پست نور جبی اول خپل جبا پست نور جبی به بنیاد امارت خصمون نکا ټول راغلو هاغلو قدر منو مشرانو کشرانو نازولو همزولو تاسو ټول ته د پروګرام پراتک باندې د زړه د کومي هر کله وایو او ډیر خوشاله یو چې تاسو پراتک سره زموږ د پروګرام خپل یو پدوه شولا مینوالو لکه څنګه تاسو ته پته ده چې زموږ د کوم ټیم چې راغلي دي هوپ ارګنایزیشن ډایریکټوریټ اف کلچر خیبر پختونخوا دا پروگرام خاص مقصد دا دے چھ پا علاقہ کی امن بحال کی دل او امن ساتلو دا پارا زمون دا پروگرامونو خاص مطلب ہم دا دے منوالو دا خبرو خو دا چانا ہم پٹن دا چھ امن رنا دا امن خکلا دا امن زندگی دا دا امن دا جون دن دے منوالو ستاسو تا منزا نور دا وقت دا خیال ساتلو دا پارا ستاسو تا منزا نور خند جوڑی گم د پروګرام بقاعده آغاز کوو لکه څنګه تاسو ته پته ده چې د هر پروګرام یو مشر میلمه وي یو صدر وي چې د هغوی راتګ سره دلته زموږ د پروګرام ښکلا یو پتوه شي نو مینهوالو د نن پروګرام د صدارت لپاره ډېر محترم ګران جناب ملک مقبول صاحب ته خواست دی چې هغوی دې راشي او د پروګرام صدارت یې وکړي. امید لرم چې تاسو ټول به تایید کوئ. اور ڈیرا ڈیرا من ملک مقبول صاحب نام اور دا مہمانی خصوصی پہیز باندھے جناب رحمت نبی بنگش سے تخواست چاہے ہوں اسٹیج تک تشریف راوڑے اور دا مہمانی خصوصی پہیز باندھے دے دل سے منسرا تشریف فرماش دا اعزازی مہمانوں پہیز باندھے جناب دا ہنگول راغلے مصنف کتاب ما چې ګل نستا پختنه وکړه جناب نعمت الله نعمت سره تخواست چې هغوی دی هم دل تراشي او موږ سره دی د اعزازي میلمنو په حیث باندې په سټیج باندې دلته موږ سره تشریف فرماشي. زموږ د سیمې نوموړی شاعر ښه غزلګو جناب وهمي اورکزی صاحب ته هم خواست چې په اعزازي میلمنو کې دی دلته موږ سره راشي. سرپرستیالا د پختنو او مرکا خیبر پختونخوا جناب وهمي اورکزی صاحب تخواست چې هغه دې هم سټیج تراشي او موږ سره دې دلته په سټیج باندې کېني. دا مشم روغړه اتر نوم والا اتر ډیر ډیر مننه د جناب وهمي اورکزی صاحب نه چې زموږ په غوښتنه سره موږ ته دلته سټیج ته راغلو. د پروګرام باقاعده آغاز کوو. د هر پروګرام چې د تلاوت کلام پاک په پاکو آیاتونو سره شروعات وشي نو هغه پروګرام ډیر بابرکته شي، ډیر منور شي. جناب زموږ ډیر قدرمن ماشوم اتر محمد صاحب تخواست چې هغوی دې راشي او د پروګرام باقاعده آغاز دی د تلاوت کلام پاک د آیتونو نو کې. ډیر محترم ګران ماشوم اتر محمد صاحب
جزاک اللہ احسن الجزا دا پروگرام دا مشاعری باقاعدہ شروعات کو دا روایات مطابق دا خپل غزل نہ شروعات کو شعر دے چھ لاڑم فنا شم پتیارو کے خو سحر تناستیم لاڑم فنا شم پتیارو کے خو سحر تناستیم او خپل شلیدلی زور سازر باندې خپل ور تناستیم یو مسافر بل مسافر تنن صدا سے ویل یو مسافر بل مسافر تنن صدا سے ویل خیر دے یو زے وزو زخپل هم اختر تناستیم او زد تور سر لاری سارم دے عزت دا پارا زد تور سر لاری سارم دے عزت دا پارا او دا زن خلق پا ما شکلی چی گدر تناستیم او دلاری منز دے او هر سوک پتریو نظر را گوری دلاری منز دے او هر سوک پتریو نظر را گوری تاوان دیوی پکی خونن دستر گو شر تناستیم دخپل قسمت سر بجنگیم فاروکی ما خام دے دخپل قسمت سر بجنگیم فاروکی ما خام دے دس پلنو پور ٹکور کوم پر ہر تناستیم دیر دیر امان د شاعرانو نمونه مونږ سره سرفرست دي که د چا نوم نوي هغوی د مونږ ته خپل نوم راولېږي جناب منیر دلگیر صاحب حاجی فقیر بادشاہ نوراللہ جان مراد جریل دلسوز لطیف کامران شم سائر امین بنگش او فضل حبیب ساکی او ایاز خان که د چا نوم مونږ نه دلته پاتې شوی نو مونږ ته خپل نوم رالېږلی شي جناب نوراللہ جان مراد حاجی فقیر بادشاہ جریل دلسوز لطیف کمران شم سائر امین بنگش فضل حبیب نعمت اللہ نعمت وہمی اور رکزی او ملک مقبول سے جناب جریل دلسوز سے خواست چیا ہوئی دی خپل کلام منوالو تے نظر کی خواست ہو جناب جریل دلسوز سے غزل مطلب وہمی سے د بلاگانو مبارز تا بلا ولی رازی دا بلاگانو مبارز تا بلا ولی رازی بلی ڈیو تا دا قاتل ہوا ولی رازی دا بلاگانو مبارز تا بلا ولی رازی بلی ڈیو تا دا قاتل ہوا ولی رازی او پو بیغمے کی گی خندا یو چا ویلی دی خو او بیغمے کی گی خندا یو چا ویلی دی خو زو ہم حیرانی ما چی ما تا خندا ولی رازی او بیغمے کی گی خندا یو چا ویلی دی خو زو ہم حیرانی ما چی ما تا خندا ولی رازی او نشی کی یاد داغو نشی کی یاد داغو بی نشی بیا غم داغو نشی کی یاد داغو بی نشی بیا غم داغو پا سر کی سر او پا سودا کی سودا ولی رازی او شیر دجی چی یوا پختنمی پا خیال کی لاشنا نوکڑا یوا پختنمی پا خیال کی لاشنا نوکڑا اشنا چی نرازی نو خیال دا اشنا ولی رازی او خیری مختر دجی چی پا دیس سوچ اکڑا چی کامران کی محبت سمر دے پدی سوچ وکڑا چی کامران کی محبت سمر دے پدی سوچ مکڑا چی کامران تا شہا ولی رازی دا غزل مطلب چی محبت دا انتہا مقام تا ورسی چی محبت دا انتہا مقام تا ورسی نو فکر سمر دا خلا مقام تا ورسی او دل تا دیر خلق دا خندا پا طلب منڈی وہی دلتا ډیر خلق د خندا په طلب منډي وهې دلتا ډیر خلق د جړا مقام ته ورسي دا چې خو ډیر دي چې مزل دستا په پلونو کوي دا چې خو ډیر دي چې مزل دستا په پلونو کوي دا چې بسو کې چې دستا مقام ته ورسي او هغه ته ژوند وینې په یګم چې ژوند څنګه کوي هغه ته ژوند وینې په یګم چې ژوند څنګه کوي د چا کې ساتې د خندا مقام ته ورسي مهرباني هغه ته ژوند وینه پوهیږم چې ژوند څنګه کوي د چا کیسا چې د خندا مقام ته ورسي او مقتدا ته دا چې سپوږمۍ نه دی په شا ستورو نه مخ پټوي دا چې سپوږمۍ نه دی په شا ستورو نه مخ پټوي منیر سب درنا مقام ته ورسي ډیر امر
رحمت نبی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. رحمت نبی صاحب دا ڈائریکٹوریٹ آف کلچر خیبر پختونخوا ہاپ آرگنائزیشن طرف نے کم ٹیم راغلے دے او نن دا کم پروگرام چتا سودلتا اٹینڈ کلو دا دس پروگراموں نا دا امن کے س کردار لبوی تاسو س نظر لرے پدا س اول خوز تاسو ډیر شکر گزار ہم جی ډیر ډیر مننه دا پروگرام زو خپل کلچر سره ډیر زیات ریلیٹڈ ہم خپل طبیعت مې پښتونخوا طبیعت سے زو وطن نه بغیر کیږي نه کنه زو دائم صدا لکه یو خوف صدا دی لکه کی تاریخ ہو کنه دي پر کلچر ډیر زیات ضروری ده امن دی ارشی شی بنیاد ده امن راشی بے ترقیم رسی تعلیم رسی روزگار ہم رسی صحت ہم رسی ٹل ڈیر خستہ بزنس زیو لکه او سنگو گرا خستہ زیدا خو امن نشتا ٹول خلق کی دلتا حالات خن نہ حالات ٹکول دے پارا دا کلچر ایکٹیویٹیز ڈیر زیات ضروری ده بنگش صاحب دس پروگرامونا راتلون کے نسل لپاره سه پیغام راوړی تاسو سره نظر لرئ دس چند جی سے یو خبر ادا صدا ایمو خلق لری لری دی کنا خو سر کلر ینگ کسان گورا ٹول ناس تھی یہ پختانو کلچر دادا ساغو اجرا لی دلی جمعیت لی دلی سر کلر مشران سر کشران یو زی کے ناس تھی نا آغاو نس دک رکے اوس نس سبا دا موبایل زمانہ را غری دا نیٹ زمانہ را غری دا کشران دیر لری دی دی پروگرامونو سره قشران مشران ټول خپل خپلوان راغو مینه محبت راغلا نفرت لاړو نو دی قشرانو منی یو خو پازیټیو اثر ګرځيږي چې دی مطلب خو بیا مخکې په زندګۍ کې ډیر پرمختګ کولی شي بنگش صاحب د خیال او د نظر شریکولو یو جهان مننه شکریا د وخره کولو ډیر مننه خاصه لاره ډیر مننه ملک مقبول صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک مقبول صاحب ڈائریکٹوریٹ آف کلچر گورنمنٹ خیبر پختونخوا لطرف چے دا کم پروگرامونه را جوړ شوی دی داس پروگرامونه په امن کې څه کردار لوبوي تاسو سخ نظر لرئ ډیر مننه زه خو دا محسوس کوم چې دا یو پیاوړا ګام دا پورته کوي او دې سره به نه صرف امن نه بلکې د خلکو راغونډول او غوړ کلتور او نن ته ګاره ژوندۍ شي او خلکو کې به مینه پیدا شي مغه د کلي او د باندو او په خرنو کې چې کوم ناسته پاسته غم خدیوا نو هغه به ټول دود دستور دې سره راځم شي ملک صاحب داسې پروګرامونه راتلونکي نسل ته څه پیغام راوړي تاسو څه نظر لرئ څنګه دنیا لګیا ده په ګلوبل ویلج کې بدلیږي نو دا کلتوري پروګرامونه د نوي راتلونکي نسل ته دا خدل کوي او دا ورته یادګار پاتې کیږي چې موږ اصل کلتور کوم شی ده او کومه خبره ده موږ اصل کلتور کی ده او نه هغه به ان شاء الله اوندي شي نه خبر یو هغه به دا خپل کلتور ژوندۍ شي مرکز صاحب د وخره کور ډیره مننه یو جهان مننه شکریا